زه په خپله ځاني تاسو چې کوم عزت او زمونږه شمله اوچته کا تاسو چې کومه غیرت او پښتو نن موږ سره پېښور خلکو ښکاره کا زه بې غیرته نه یم زما مشران غیرتمند دي انشاءالله تعالی وخت به دا ثابتوي چې د دې غیرت او پښتو جواب به موږ ډبل غیرت او پښتو سره تاسو له درکوو انشاءالله مشرانو دا مخکم موږ سره د پېښور خلکو غیرت کړی زما ہو رہا ہے آج کل سارے لوگ اس کو دیکھ رہے ہیں صرف کنڈیم ہونے سے کچھ نہیں ہوتا کہ میں اس کو کنڈیم کرنا چاہتا ہوں نہیں آپ لوگوں کو اٹھنا ہوگا اور اپنے فلسطینی بھائیوں کے ساتھ کھڑا ہونا ہوگا اور ان کی مدد کرنی ہوگی ورنہ یہ وقت کسی اور بھی مسلمان کنٹری پہ آ سکتا ہے تو میں اپنی طرف سے اور اپنی پارٹی کی طرف سے اور اپنے خیبر پختونخوا کے لوگوں کی طرف سے اور پاکستان کے عوام کی طرف سے اپنے فلسطینی بھائیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کا اظہار کرتا ہوں اور ہم ان کے ساتھ کھڑے تھے ہیں اور رہیں گے انشاءاللہ باقی کھڑک صاحب تفصیلاً بات کریں گے آپ لوگوں کے ساتھ جو اس صوبہ خیبر پختونخوا میں 9.5 سال ہماری حکومت رہی اور جو الحمدللہ ہم نے کام کیے اس 9.5 سالوں میں اس سے پہلے 5 سالہ اقتدار خیبر پختونخوا میں پرویز خان اس کو لیڈ کرتے رہے اور اس کے بعد 4.5 سال میں سی ایم رہا تو الحمدللہ جو ہم نے آپ کے لیے کام کیے ہر فیلڈ میں ہر ڈپارٹمنٹ میں ہر جگہ پر آپ کو سہولیت دینے کی کوشش ہم نے کی ہے اور الحمدللہ اس میں ہم کامیاب بھی ہو گئے تھے تو میں آپ سب کا ایک دفعہ پھر شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں خاص کر میڈیا کے دوستوں کا جو یہاں پر موجود ہے شکریہ جی پاکستان زندہ باد جی پرویز خټک خان تقریر شروع دی خلک پاسې دلته وینې ګورئ چې روان دي هغه تقریر شروع دی او ورکر کارکن چې دی خپل کورونو ته خپلو علاقو ته روان دي په سټیج باندې د پارلیمنټریان پاکستان تحریک انصاف مشر چې کم دغه دی ته ولې روان شوې ولې موږ د پی ټي آی شی راځو موږ د دې دړانه نه یو دا د سره وخت راي ولې سره پی ټي آی سره پرویز خان خټک محمود خان اومم په سټیج باندې ولاړ دی او دا ورکر چې دی نو دنیا ورکران دي واپس روان دي پرویز خان خټک صاحب تقریر جاری دی باقاعده هغوی خپل د خیالاتو اظهار کوي لګیا دی او پته به لګي چې الیکشن راشي چې مخکې بیا هغه څه کوي موږ سره سب ملګري ولاړ دي دین هم تپوس کوو چې دی نن کنونشن له راغلي دي السلام علیکم وعلیکم السلام کنونشن له راغلي یې څه ویل غواړې مینهوالو ته مینهوالو ته دا ویل غواړو چې شکر الحمدلله پرویز خټک صاحب راغلی دی زموږ ښار پېښور ته او زموږ دغه لپاره راغلی خدمت لپاره راغلی انشاءالله بیا به راځي د خیره نور لیډران له ښه دی ماشاءالله او څه ویل غواړئ پرویز خان لپاره راغلی د پرویز خان لپاره پرویز خان دپاره پرویز خټک لپاره پرویز خټک دپاره هم راغلي دي د دې مینه ده چې پارلیمنټریان پی ټي آی پرویز خان سره مینه وه چې ځکه راغلي دي 50-50 کسان کنونشن پارلیمنټریان پی ټي آی اختتام پذیر شو ملمانه څومره راغلي خپل حلقو ته واپس روان دي پرویز خان خټک خطاب و محمود خان صاحب خطاب و هغې سره چې حاجي شوکت علي صاحب خطاب و شو دی کې مختلف اضلاع پکې مرګري راغلي د پارټۍ ورکر راغلي تاسو ګورئ جی پیام خیبر زه یم جی عرفان درانی د الله په امان